نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين ما حضورنو مرگا پر ادا کارز دا کولو نیت سره چلے دل پکار دی دا پیغمبری کار دا مونگا زدان دا مونگا مغربی افریقی تا تللو سنے کانوے کے کال سفر و گینی کنا کری تا عبدالوحاد صاحب رائیونڈ کر سره مذاکرہ وکڑا وے درین نیتون سره کال لگا ہوئی سو نیتون سره کال وی چلاوی سلور میشتی وی سم رائی ہو مونگا ہو کالو یو دا کارز دا کولو نیت کولو مختلف زبانونو کے مختلف مزاجونو کے مختلف علاقوں کے کار زدا کول دویم اللہ پیغام پورا دنیا تا رسول دیا پیغام رسول و نیت کوئی او دریم دے کال ذریعے سرا اللہ پاک مندزان مستقل دے کار دے پورا قبل اول دی چھے دس کالو لگائی چھے اللہ خوشل چھے بس تا ایک کاری چھے بیاد اللہ قبول کی بیا خود اللہ تا خوشل چھے کمائی نشتا کشتا یوا پیسہ دے سرا نہیں چھے اللہ دے بیا قبول کیو بدے گرزئی دنیا کے عبدالوہاب صاحب کے میں کارخانے وے جو ٹولا دنیا وے تا مسخر شو یو ملک نہ بل ملک تتلل سپیشل جاز وے تا سپیشل شو گاڑا نہ موٹر قبول کڑا ہے وہ پزان پا اللہ بندے او قبولیت تے پورا اسباب دی اے قبولیت تے پورا ٹولو نالوی سبب دا یاد ستوینن معرف القرآن دی سورہ یوسف تشریح کے لیے کلی دی قبولیت دی پورا ٹولو نالوی سبب رو رو کر اللہ سے مانگ گئے حضر سارا غشتل دا یو ضرورت بیا پا اللہ ٹولی دروازے دیتا کھولا ہوئی او دویما قبولیت دی پورا ٹولو نا دویم لوی سبب جتنا کر سکتے اس میں کمی نہ کرو سستی نہ کرو سستائی سارا بیا اللہ پاک توفیقہ خلی دے آیت میں دے لکھ لی یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه وانه الیہ تحشرون دا قرآن آیت تا شبیر احمد عثمانی رحم اللہ دے ترجمہ کئی نینی خدا اور رسول تمہیں جس کام کے لیے یعنی تبلیغ دا دین محنت ترو گڑی اس میں سر تپا تمہارے لیے بلائی ہے دا کہ بخیری نشتا سر نمون سب شو پورے اللہ رسول چیتا اس نے کم خبر دعوت تیر کئی اگے کے نقصان سر اشتانا اس کا دعوتی پیام تمہاری لئے دنیا میں عزت اطمینان کی زندگی اور آخرت میں حیات ابدی کا پیغام ہے پس مومنین کی شان یہ یا اللہ تمہوں گا دا سے جوڑ کے مومنین کی شان یہ ہے مومنین کی شان یہ ہے کہ اللہ اور اللہ رسول کی پکار پر فوراً لبیک کہے دیر نہ پکے کہی دادی ایمان حسیت تا لکھا دے پیٹرول حسیت دادا چھے لگ وروے تا نزدیکی جی پڑک ہوئی دادا کا نا او کا کرنٹ نرسی سلپ ہوئیے او گنا کہی دا کہ سب کچرا را گلی دا پوچھے کا نا پس مومنین کی شان یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی پکار پر فوراً لبیک کہے جس وقت اور جہاں جس وقت اور جہاں بولائے سارے اشغال چھوڑ کر وہاں پہنچ جائے دادی ایمان حسیت تکا سڑی کے نا ایمان نشانی دادا دی سرا بننا ایمان پہ جاندل شے چی سڑی ہر سپریش والا ورہ سے دا ایمان او کا عذرو نہ کہی چی سوکو بیدا مجبوری دا بیدا مجبوری دا اما سواد کے یو ملگرہ ہوئے تبلیغ عذرو نہ منی نہ یا تزرونا علیکم ازارا جاوت ملے خفکیشو ایمان ان زڑو ملگر دا دا دے منافقینو حال بیانی اے پیغمبرہ تا تا وزرونا پیش کئی بلزو کی دین لا یستازنو کاللذین آمنو چی کم ایمان ولدی آغا اے دی اللہ لارے نای چیزتونا نو غوڑی چی مونگا دا دا زپیدائے دے کار دے پرائیان نورا کرونا خبو ورستے کون پاستا کون چی دے کار نفارک شو اول نمبر پو دے کار تاویر صحابہ و دکانونا و بزرونا و خز بچی و لیکن دین تا قضا دا مونگا پھر سایا مذاکرہ کئی صحابہ بچی دنیا کے لگیا و تاوے کا بس دنیا خلق دی لیکن جدی دین تا قضا پو راغلا دا سے بولا کا دا دنیا پیجنینا
دا خزه بچی سرا پیجنی نه دا پردی دی بیا بی چلانگ لگاوا دا سه مزاج ای تربیت یا شوان لامونگا تا دا سه جوڑ که دیر کسان تبلیغ که نا لگ کسان صفات ولی بلکه مولانا یوسف رحمه اللہ بیان دا پانچ باتیں اگر کام کرنے والوں میں آئی تو ان کی دعاؤں پر اللہ پاک پورے عالم میں انقلاب لائے گا پاکستان نہ پورا عالم ایک لکلی دیر نہ ایک مٹھی بر جمال اللہ تمنگا گے کہ وہ گرز ہے ہر وقت انہوں منگتا دیکھ پلے کمائے احساس ہوئی چکم کہو آغا پورا نشمی رو مخ کے تللو نیت کہو والانا مدد وڑو دا بو یاد ستوئی چه کلا سڑی پو خپل زان اعتماد راشی چه زکا وایش بیده علا مدد وینا کار شی دا خبر از لب مندی ولی کوئی مولانا احسان صاحب دے کارک اجتماع ناراغ دا کارونا نمخ کے کی نا سڑیانا خلقو توجو بدلائے آجا کارک ناراغ دلتا ہے پو دے ممبر نیما گھنٹا بیانو کو بیا لاڑال اب بیان کے دا یوا جملہ ماتا دیر خوند رکھائی دا ولی کوئی زڑ بندے اللہ دین کا کام اس سے لے لیتے جو اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتے اللہ دین کا کام اس سے لے لیتے جو اپنے آپ کو کچھ نہیں خدا خلی خبر نہیں ہوئی آپ اللہ پاک زڑن ہوتا گوری اللہ مونگا دا سے جوڑ کے مونگا سسی یوں نہ اللہ توفیق نوی کا نا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے ٹولو نا بیانو سردار ہے ٹولو نا بیانو یو عالم فرمیل چی یو تفسیر لکلی چی دے مونگا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاکو ماں کل ویر کڑا ہوں سارے دنیا کے انسانوں کے مقابلے میں 99% آکل اکیلے حضرت محمد شاہ عبدالعزیز محدث دیلی بھی تفسیر کے ویدہ لکلی 99% لیکن غیتہ اللہ پا قرآن کے فرمی ولولا ان ثبتناک لقد کت ترکنو الیہم شین قلیلا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم علاوی تی کما دا خپل لاس تینا رورستے کا کنا تبو لارے نا کوک شے صحیح نشد لائے نا بیانو سردار نشد لائے نو زدے کم باغ مولائے دی وجہ ہر چی تا پو زانے تے مار نشد یا اللہ تا مونگا دے دین مندے وچھا لائے دا پو غوڑو مانگنا بہت ضروری ہے او ګوره دا خو ټولو زړو ملګری مجمع ده داسې وړه دعا ما غواړو هر وخت هونشي کول یو وخت کې 20 منټ نیمه ګنټه دعا غواړو ځان دې پورا امت دې پورا الله ته مو قبول کړي نو دا کار کې کب مخکې کېدلو دې پورا چې کوم کوای شو ایک کمای نه کوو او مزید دې پورا الله نه غواړو پلا کوای نشو یا اللہ کا تا توفیق نہیں کنا دا مرکز تا نشو رات لائی رابو شو دا چی را گلیو اللہ را وستی مولانا احمد صاحب وے اس راستے میں قدم اٹھتی نہیں اٹھائے جاتے سڑائی دے گی شکر مانی چی یا اللہ تا توفیق رکھا شکر سر اللہ نے مزیتا کئی خلقو تا دے مال ویر کڑا ماتا دے پیغمبری کار رکھا احساس کم تری نہیں چی خلقو بنگلے جوڑے کڑے ما ہوئی سشائی نشتی یاد ستوئی ورنو دا خبرا یاد ستوئی تبلیغ کار چھ سمرا تنگئی کے کوئے دم رہے کے مت زیاد تا علانا تنگی وڑوئی ما نا علانا آسانی وڑوئی خو سمرا پو مشاکت کے کوئے دم رہے کے مت زیاد تا چھ ہر شدی 20-20 وی کا نا ثواب ملوی جی لیکن آغا اثر دنیا کے نرز مولانا یوسف رحمہ اللہ فرمی باطل تعیش سے پیلتا ہے حکم شکتوں سے پیلتا ہے دے اسلام پہ لاوے دلو دے غیر دے کفر پہ لاوے دلو ایوال یار ندا بیلی بیلی دی باطل تعیر سے پلتا ہے حق باطل ملک و مال کے ذریعے سے چمکتا ہے حق فقر و غربت کے نقشوں میں چمکتا ہے آج جتنے فتنے دنیا میں ملک و مال کے ذریعے سے لائے جا رہے ہیں دا سمرا دنیا کے فتنے روانے دی دا فتنوں والا وور والا اوبائی منگا لاس کے اشتا دا لکا وور بندے اوبو وچائے مڑائی ہے آج جتنے فتنے دنیا میں ملک و مال کی ذریعے سے لائے جا رہے ان کا توڑ حق کے لیے مشقت اٹھانے میں ان کا توڑ حق کے لیے اس کام کو بڑا خطرہ ہے کہ اس کو ملک و مال پر منحصر کر دیا جائے زخو تبلیغ نشکا وائی ماں سرا خوششتانا اس سے کام کی جان نکل جائے گی بلکہ اس کام کی حفاظت یہ کہ کام کرنے والے تائمام میسر لکشوں کو بھی قربان کر دیں صحباؤ کرونا کے لوگے شروع شوئے اے خلقو کرو نہ دے ایمان نہ ڈاک زم مولانا محمد شاہ صاحب اللہ مغفرت نصیب کی دا میاگان کلو نہ پیدل روانو گشنا
بیا دا خبره وکړه په لیارې پیدل غشت لاړو لکه بیرونی غشت یا مشورې ته نو د جنان مل سره یدوی چې یو عالم نه چا پښتنه وکړه چې یو سړی تبلیغ کی سی پلاری بیمار ده او په دغه وخت کې د تا تبلیغ کې تلل څنګه دي د وی دا سړی خو غټ ظالم ده څه شی ده یا ملګری وی ته مولوی صاحب دا فتوا ده په ابوبکر صدیق ولاګولا ده غټ ظالم لکه تحقیق وکا چې هغه وړون پلار پرېږده ولا پلاری بیمار نه وړون و او زنانا بچی یې پرېږده ولی او یوا پیسې نه دا وته پرېږده ولی اسما رضی الله تعالی نه ځی کاڼی راټولی چې کوم هغه وخت کې کاغذ روپۍ نه وې روکې روپۍ وې کپڑا پچی نکول لاس پکې دی تسلی دې پوره چې دمره پیسې رته یشي دی او هیڅ شی ونه یوسف لودیانی صاحب کا رچائی کی ڈیر غٹ عالم تیر شواب کے مسائل کا حل اگی نہ چاہتا پوس کرے چی یو سڑائی تبلیغ تسی مور پلوری جزت یہ نہیں دی لل سنگی دی بیا گی ہولی کلی چی کا بل زوائی نوی صرف دغا یو زوائی وی و صاحب فراش تا بیا ہو کا مور پلار خدمت تا ویسار شی لیکن کا دغا زوائی دنیا دے پورا سالو رو کالو تا استائی لیکن تبلیغ تا ہے نہ پریش دی تبلیغ تا ہے ایسی ماں باپ کے ماننا گناہ ہے دس مور پلار مانن سشای دی لا تعطا لمخلوق فی معصیت الخالق دا که دایشی دازو یو موجود بی تیرا ملگره دا دا لاسی یو کٹ تا دا ای جرمه مدرسه ستا بی مخ که دازو چانده که ولا دا که تاسو خیال بی دا پولیس چونه سرا دا اگی دا انگورود مرکز و ما تا وی چه زا چلی تا لاده و پلار می اجازت نو بیا پلار میں پاچلے کے وفات شو بیا خلق امام دے ڈیر غلا گوال دا غلا گوال چدا دے پلار نہ فرمان دا وی بیا ز مولانا ظاہر شاہ صاحب تا وی راغلا مولانا ظاہر شاہ صاحب دا نوجوانانو بنی کتلا دس سڑائی و چے عبد الوهاب صاحب فرمیل چے ڈیر لو یا لیم مولانا ظاہر شاہ صاحب کی دی پورا دنیا حکومت چلا ولو استعداد تا خاموش و مخصوطان بے شپے سیرت کتاب بے یاد 52 سالی دین خدمت کڑا دا بغیر پیسو نوی وی تا وی راغلا نوی مولانا زوائر شاہ سر تا وی کا دا پلار دے تا ویلا چی المنزت ابو نسی بیا بدے دا پلار خبر المنز بے تا پریش دا ولی پلار وی نا دے وجنا ما پا خبر پیجو کنا کا پلار تا ویلی وی چی المنز تا بو نسی فرض المنز تا دا دے دے پلار بدے منلا کا نبدے منلا تاسو سا فتوا ورکوئی منلی پکارو نہ ہو مستحب کار یا نفل کار کے ہو پلار منل لیکن فرض حکم ہو بہ نہ پریش دے وے مولانا زوائر شاہ صاحب رتا وے دا گورا الادا ما جبا وکی گنگ کی کدا دے ما اور دلی نوی دے مولانا زوائر شاہ صاحب نے نکل کا ولا چے دل دل کا سنگ دل مزدا دا تبلیغ ہاں دا سے دا کنا دا تبلیغ ہاں دا سے ضروری دا ہاں الا دا مونگ نا چھے لگ سستائی کی جی پریشانائی رزی دے کار کے سستائی دے وجہ نا سستائی سرا پریشانائی رزی انہوں یاد ستوئی او سستائی سرا کار گرانی جی دا غی آیات کے بیا نورا تشریح کی آئیو اللذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول موضح القرآن شاہ عبدالقادر صاحب کے بل تفسیر کرا دا یعنی حکم بجا لانے میں دیر نہ کرو حکم بجا لانے میں کیونکہ دل اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے اور اللہ کسی کے دل کو روکتا نہیں ہے لیکن جب انسان سستی کرتا ہے تو اس کی سزا میں دل کو روکتا ہے دل کو روکنا منع توفیق اللہ والا نماوی دین کے مخکے کے دلو دوے غٹے سببنا دی یو چے سمرا سڑائی کا وائشی اگے کے کمائی نے کہی دوائیم رو رو کر اللہ سے مانگنا دا مانگنے لیار ڈیرہ زورا ورا دا ہاں دس بالکل عقل بنا خلی اللہ بو دروازے کو لاؤ کی دیتا خوچی صحیح وینا غواڑے پسے وہ لگے لے نن مونگا تمنا کو ارادے نکو تانوی صاحب لگی تمنا سرا مونگا ملگری باز وقت مطالبہ کئی کنے چھے ارادے وہ کوئی ارادے وہ کوئی حج ٹولو ارادہ دا کنا کلا ارادہ دا دا خو تمنا دا قرآن یہ ارادے پسے ہو ولو اراد الخروج لعد له عدا ارادہ چی چاوی آغاز تیاری کئی حج تسی پاسپورٹ جوڑائی داخلہ کوی دکان تا انتظام کوی داغا ارادہ وی
Shaykhul Hind Rahimahullah farmi Mahmudul Hasan sahib da de Maulana Ilyas rahmatullah alayh de Tanvi sahib do Madani sahib do tolo ustaz da yai che kamata ala taraf na paigham rashi che asman tar wakir ra sawaka che tar wakir ra no zabo inkar na wak zabo che asman ta khuzan sha khatai ya buz sakam ve zabo gore che duniya ke balantarin ghar che ta da ټولو نو اوچت غار هغه تا کا دیار لاس میاشته ما پیدل مزل لګي زب ولاړ شو اخره ته بو وکیږه اخره کې کایوا ونه وی ته بو وکیږه بیا بو وین چې یا الله دې زو پورې زرات لایش دا دا را دا دا بیا ته ګوره بیا هغه کار دا فضایل صدقات کې ډیره پژا وکیا دا لګ دا دا کتابونه انفرادی هم ګورو ډیر دا فضایل صدقات کې دمره خوشي خوشي خبرې دي فضائل اما خو مونږ خو بس ایو تعلیم کی نورا یو شرابی و شرابو که بو مست و مالدار و خان و ملگری و سرا یو غلام یو مخک زمانه که غلامان و غلام تا اسه سلور روپای و زمانه در همه ورکڑی چه بازار نا فروت راوڑا میوه راوڑا آچه بازار تا لادال پو بازار که دا آواز لگی چه یو بزرگ لگایی چه یار سوک با ما تا سلور در همه راکی چه بیازه سلور دو وگانه ویتا و کزان تای نوشته یو مختاج تا نو دا غلام سوچ وکا و پیشندالی دا غلوی بزرگ دا ایدی دو آخو کا که گولاشوا دیر کرونا بوده وشی خو مالک دی شرپی دا که میواده نویرد بیا خو بده خطا پیچایی کیجی نو زده که وی چلو پیچایی دا خو بده داشی خود دا دوانه دی پریش دا ولده بزرگ آی ویر کرد وی چه غواره سلور دو در همه دی چه راکده سلور دو وگانه غواره وی وا دو غواره چه الله پاک ز غلامی غلامی نمی آزاد کی دوائی ویتا وکڑا بل سلور در همه می دیر کرده چه دی بدل را کی آی ویتا وکڑا بل دریم آی ما مالک چه دا آغا شرابی دا ملگری دی دعا وکا بزرگ تای چه اللہ پاک شراب و نتوبا ویتا نسید آئے وکڑا و سالارما وی سالارما اللہ پاک ما دی ما مالک دیگی طولو ملگری و اللہ بخشش وکی اللہ ماف کی دعا گانے وکڑے روان دا نو دریری خان چه راغل دعا گانے خوا اللہ پاک قبول کری وی این مالک گوسا اللہ پاک بدل کردی و ایتا ایتا خو میوا نراوڑا وی ما خود وگان راوڑی دی دست دست کار وشو وی سد واده گوشتی وی چی وامی داد وا گوشتی چیزا غلام یا علام غلامی نازد که وی زانن نازد وی بلا وی سلور در همه می ورکڑی وی غی بدل می گوشتا هون وی آنکارانو تایی چی سلور زرا در همه دتا ویرو وی بلا دی سد وا کردی و چه اللہ تا تا دی ملگری تا دا شراب نا پکی نا جس شای دا دینا اللہ پاکتا وا حکمی وکا طول شراب بطل ما تے گوی زا نن نا شراب تا چوٹی وی سلرم دوا وی چه اللہ پاکی تا دی تا ملگری و طول و بخشش وکی ساری چیل کچی دا خو بخشش خوی ما پو اختیار که ولا یخفر زنوب ایلاللہ سو بل گناونا مفکوائش اشبه خوب گوری آغا از زمین آسمان مالک وی تیه یه دی ما بنده جو تمہارے بس میں تا وہ تم نے کر دیا جو ہمارے بس میں وہ ہم نہیں کریں گے میں نے سب کی مغفرت کر خدا کی قسم چی مونگا پل بس استعمال کو اللہ پولا رے کے اللہ پو دس دروازیر تا کولاوی کی چھے انہیں استعمال ہو دا کارونو نن مجمع یو خدا درخواست کو اصل خو دا مفتی صاحب مزدیگار خبره وکړلا او اکثره مجمع رسیدلې نه وه د کار یو خو صحبت سره منتقل کیږي عبدالوهاب صاحب وې جو تین چار مهینه کې بعد هماره پاس نه آتا وو هماره تبلیغ نه کرتا اپنا کرتا چې دا څومره مشرانو سره نږدې کېږي د صحبت نه پیلویږي اما کرک کې استاد و مولانا شهید احمد صاحب د زمانه بزرگ و ولی و هغې وې حدیث و کتابونه دی بخاری دا مسلم دا ترمیزی ابو داود دا امام ترمیزی دا روس که دا عالم و دا ترمیزی کتابی چلی کلا دا تالا دیر حسن ویر کڑا و دا یو باخ که روان و آغا نایو اجینه روان و بل سکنو اجینه دی دن غلط مطالبه وکڑا دا خپل ایمان دی وجه ناسو کونه زان کبو که آغی مطالبه پورا نکڑا زانی بچ که یو لس کالا بعد دا سه زن سرا ناستا
دا کیمرا پزړه کې لګیدلې دا دا ها غکه ها انټرنیټ تک اسکه دیکه ها دمرا د 500 کالو شیونه محفوظ دي. هغه نقشه و تراغله جنې ولا نو زړه کې راغله چې یره کا جنې خوښتې پورا کړه و خو بیا بده توبه او بسلې وکړه. اسه خوښ راغل چې کړي دی و بیا به خو نو فوراً پوشه چې دا خو ما کې تبدیلی راغله. ازو ما عین مو کې بندې ځان ساتلاو و صرف تصور راتللو سره اما نفس دیتا تیار شو چې ککړی دی و دا خو زه خراب شوایم. پریشانی چې ولګي بیا الله حل را وباسي. شپې د محمد صلی الله علیه وسلم زیارت وشو فوراً یې دا مسلاوې ته پیش کړ چې یا رسول الله زه خو داسې امتحان کې یو مو کې داسې شوي و غزو او بیا ورسته نبی علیه السلام مې ته وې الس کاله مخکې ازمانا ما ته نږدې وه ایمانه چې څومره خلک لرې کېږي هغه نه به زړونو مدې ګردې زیاتې رس څومره مشرانو صحبت نه لرې کېږو بیا به سړي نه هغه کار اهمیت زړه نه بیا لرې کېږي څومره بار بار صحبت کې وي زه قسم سره ته یم عبدالوهاب صاحب صحبت کې بو یو ماسوات استاد و د علم په اعتبار سره ما ته په خپل ځان ګوره قسم مې ته وخوړل په ممبر باندې سړي ته ځان منافق کتل شي چې دا خو مونږ هیڅ نه کوو سترګو نه مې اوښکې راغلی. عبدالوهاب صاحب جیب کې پیسې وي بیا به چېواله چلا ولګي چې پیسې نه څنګه بولګي یې تو پیسو کا چلا پیسو پر ایمان هم خدا یقین نه دا جوړ چې چلا الا ولګي الله مونږ ټول معاف کړي نو یو خو به الله نه غواړو ټیک شه کنه او چې کوم کوای شو سستی به نه کوو اهتمام عمل سړی ډېر مخکې کوي. بب زلاڑ و ترکی تا استنبول تا 94 کے یو محلے کے مدرے ریزے تیرے کڑے پویوے محلے کے پٹو استنبول دا سے شہر دا لکا کارا چھائی دم رستر شہر دا لیکن پکے ٹول استنبول کی پینز سوا کسانو کارا چھائی کے بس امرا درے چلو والا کسان بھی پینز سوا درو چلو تا سنا تا پوست کاؤں کارا چھائی کے بو لکونو بھی درو چلو والا ضرورو نا پوو سو واشتی بھی خبره پوه شي کنه درې چلو ملګري. لیکن از استنبول کې 5 لیکن وی محلې کې 40 کسانو مونږ حیران شو چې درې ټما درې ریزه انټه ما روټۍ و ناشتا غرمې یو ټیم مونږه روټۍ تا نه پرېښلو اکرام اکرام حیران شو چې په نورو محلو کې هو رهبر نه ملوي دلته د 40 کسان دي وی دلته بابو بشیر صاحب راغلم مولانا احسان صاحب دی مسجد کې وخت تیر کړه او کی څنګه تبلیغ کړه دا اغایی چې شل کالا زه چې تبلیغ کې لګې دلې مانا یو ریس داسې نه ده تیرې چې ما تبلیغ کار نه پکې کړ یو ریس خلی نه ده تیرې اهتمام عمل دی وجه نه بیا داسې خلک چې تا قدم ولګي اغاز رڼاګانې پې لګي دین ورنو قربانای سره رضی. قرآن پاک کې واقعا دا حدیث او تفصیل بیان کړی ده چې یو بادشاہو خدای دوای کړی و یو نجومی ستلو ساحر و جادوگر و غیب و تاینده حالات بیانول به بده انتظام کول ا بوډا ش بیا وی توی بادشاہ ته چې ما سره یو طالب پوی غوندې ولا غوا چې دا خپل علم غیتا ور ک چې زنو بیا بوتا تا دا شی ٹھیک ش اغه طالب بو انجومی تطلال سبق به وینا. لیکن اغه مذہب د مونږ نبی علی السلام زمانه نه مخکې صحیح مذہب بلا یو راهب و اغه سره بولک کې نستا اغه لار ما ون جوان لک نو پورا د تا پتا نه وای چې وستا اغه یو خبره کوي اغه جادوگر بلا کوي خزړه کې د سره محبت ډیر ودالار راهب سره نو چې وره باغ راهب ته راغلګي په تنګوال چې لیټ راغلې کور ته راغل دغه په لارې کې دوړو طرف ته لګ نشست هغه راهب خستال هغه استاد ته وی چې ما چې تاسو څنګه لګ ټیم ته راو بیا مې دوړو زیو کې پیټي کیږي وی ته تیار چې استاد ته چې کور ولو لیټر پرېښو او چې بیا کور ته شې استاد لیټر پرېښو یواره زه دا طالب په لارې روان ده نو دا یو لکه شیر وی لیار یې بند کړی ده څوک تیرې دای نشي دا لک مشوم ده د یو کاڼه را واخیستل چې خدای پاکه که دایما لارې استاذ په حق ای دا راهب په دې کاڼې باندې د ازمرای مړ کړي یاره چې هغه کاڼه وراغل لکه کلاشن کو ګولۍ وي آغاز
پریو تل مرش استاز تراغا در راہب تا چی ما خوی تا پو نام منده نن دا سی کرنما کروی مبارک شا درجات مانا مخ که لڑا خو امتحاناتو تا تیر شا سوک چی پاسا کیجی امتحانات پرسی او کچی تا خخش وی ما پو نشای اوشی کنا سرا دتا لکتا دا سی کرامات ملاو شا کتاسو یدیجی دا بلی چنگ که سوک علا مخ که ویو مشوم دا پو جناتو سرا پریشن کئی نسه مو کنه هغه بلیټنګ بازار په پن شپت خلان کې بناوټي و غالبا هو غو لیکن دا صحیح و په مدرسه درند بند به چې دم مو چوالش مور نه پیدا شو وډونه هغه بسیک جوړیدا دسی بیمارانو برس مر دسی دنیا و تر ماته شو ای دی بادشاہ ولا یو وزیر و غیسترګ نه و خو ډیر و شیور و چا وتاي چې تا خو بادشاہی کې دسی یو الګ پیدا شو خو هر څوک جوړی ډیره پیسې یوړې اګی ته وی چې زته راغلای چې ما ته سترګې راکې وې سترګې غوزنه ور کا خو دې ما رب ور کوي وې سو کوم وې دې ما په رب ایمان راوړه زبې گینا دعا وکړه دا دعا یې چې وکړه اګی سترګې روغې بالکل سبا بادشاہ ته روغ سترګو سره پیش کیږي ټولو مرړونو بادشاہ وی ته د سترګې دې کوم نه راوړې وې دا ما رب را بادشاہ غوزان ته رب وی وزیر دا خبره چاته شیلې وی طالب طالب یہ ٹینک ہے چھے تا خو دم را عمر ندا تا بسو کو استاز ہوئی اگی دیر زان غا کہو مجبور ہے کارا ہے بیا وشتا درے کا سان دی نورا ٹول کفر باد شاید اولا اخپل وزیر تاوی چھے رب ما پریش دوا گانی پارے دے دوانی ما سیرو اگی وی دا وستے ما وینے کے نواتی زد دوانی نا چھے لز یا می سیرے دانش پریش دوا حکم یو کا آرے سے چیرا گیا او بیا غارا ہب راو غشتال وی تاے تا دا حال دا وی زده تا تیاری آغای وسیران دا لک دوی پز رکی وی چه کم عمر دا دا بو گمبراو شی لاز شل کا صاف اوجانه وی سرا وستا وال چه یو غرطا وچت کوی که دا نی بریر دی بیا غرن را گزار کوی چه دا غرطا وکی جوال دا دعا تا لاسو اللهم اکفنا هم بما شئتا یا اللہ دوی شرنا کمی طریقی ما وسطه پا خرد اسی سلسلان را غلا آغا ټول فوجان را مرشول مردان شول خدای صحیح سلامت پادش اس پټیږي نه بادشاہ ته رب ربوبیت شي سی بادشاہ ته رزي وی اما ولا د سکړ وی هاي ما رب دې تم مړ کړ او ته ځان ته رب یې نو بیا بادشاہ مشوره وکړه وزیران را جمع کړ وی دا خو خشکی وا دې پیرا کشتای کې کې دا وې کشتای کې بیا وګرځوي چې ایمان نه پری نو کشتای کې بیا وسره سمرا تعداد دس بارہ کینول چھ منز دریافتہ واچا والا سمندر تھا دو وتے ایمان بو پرجدائے وے نا دوائل دس یو لہ راغلا کشتی غر کشوا او دا یہ کنارے ترو بس اس بیا پٹھی جی نا بادشاہ تا رب ربوبیت سب تئی جی ترب نے بادشاہ وی دا ہوے ما خدائی ختمئی اغالک وی تئی بادشاہ کا تما ختمہ ول غواڑے نہ میشے ختمہ و یقین ستا خو ز ایمان دے دے یہی چھے زدہ ختم شخو چھے دا انسانیت دو زخنہ بات شی اے ما دے ختم ولو طریقہ چل زدہ تا شایم اے ما ترکشنا بو تیر روالے او دے ما لندے کی بیوا جائے او دے ما رب و نام پو ما والے بسم اللہ و رب الغلام زب آسانائی سرا ختم شا خو میدان بو کامائے اعلان بو کاوے دنیا خلق راجم شو سباتا آلک بو میدان کے دا سے زان ختمائی بادشاہ چھے گزار پو وک دا زوالا گے دال پریوا تل مرش اور ٹول لکنو خلق چی وی غیبا یک زبان وی آمننا بے رب العلام آمننا خپل زانی ختم کو انسانیت یہ زکا مولانا یوسف رحمہ اللہ فرمی جب مرنا ہے تو مرنے والی دادے مولانا یوسف صاحب الپاس دی جب مرنا ہے تو مرنے والی کے لیے کھانے کی کیا ضرورت مرنے والی کے لیے دوائی یہ توے کرو کہ ہمیں مرنا یا زندہ رہنا ہے یا اپنی زندگی بنانی ہے یا دوسروں کی زندگی بنانے کے لیے اپنی زندگی بگاڑنی ہے انبیاء علیہ السلام پل زندگی بگاڑ کرے انسانیت دوزخنا کہتے کہ بات سمجھ میں آئی انتظام کرے انتظام کو پیچھے چھوڑو جب قربانی کے میدان میں اترو گے ایک منٹ کے لیے بھوک برداشت کرو گے تو اس ایک منٹ کی بھوک پر پوری دنیا ہلا دی جائے اور آخرت میں کیا ہوگا سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار اللہ طرف نبو سلام نہیں دا خوب تیر سی دا زندگی ہوا سے تیری جی ہاں انہوں نے دا مجمع پورا دنیا تا کافی دا دعا وہ کوئی چاہ اللہ منگا دے نہ وہ گرزے دیر کسان نہ
قربانی قربانی دے تبلیغ کی روح دا روح نوی کا ڈیرے جان ٹی وی گنا پت بویا سی قسم تا خرا انگور روڈ مرکز و یو ملگری قربانی کا ولے مسوتان کتاب یہ ویال دا بو تقریبا 40 سال نمخ کے خبرات نام یہ نہ خلا اغا خبر دم رخن کول چتا وی چ ٹولش پائے ویلا عمل گراو بیا لاس پنزل اس کلا بادی بیا کار نہ سنگتا شخو مشرتی کہ غو نو بیان یو ما خدای چ کلا بے ختمی دسه دا خبر دسه بوچ کے دی قربانی نو پکے کن قربانی پری دو بیا غا سڑای ما غا خبر ی خون نہ کوا نو دے کار کے بنیاد قربانی دا روح دا پکے روح چی نہیں وینا او بس بیا ڈانچا چی سوری زیادی جی بدبوئی وینا سی تبلیغ روح چی دا آغا سشای دا قربانی یای سش دا اپنے ضرورتوں کو نا مولانا یوسف صاحب فرمی اپنی بیوی بچوں کی ضرورتوں کو کاروبار کی ضرورتوں کو بعد میں پورا کرنا اس کام کے تقاضوں کو پہلا پورا کرنا دا تقاضا او چی چا گورا دیکھ کر کے بیا صحابان دی مفشوی چی اللہ تا محبوب ترین حلق دی تبوک پو موکے یو دے باغ دے وجہ نا کاؤز دا باغ میں خراب پیجی یو دے رشتہ دارو دے وجہ نا دے موکے من دے لکا یو سڑا ما خوزوائی را غلا دو بینا کتر نا چو دا غم رو چوٹی دا او دریم نن سبا سستائی دے وجہ نا نو دس امتحان پو صحابہ راغل یا اللہ قرآن آغای دوی کمائی بینی وعلی سلاست اللذین خلفو حتی اذا دواقت علیہم الارض بمارا حبت زمکا پر تنگا شوا یعنی دا سمرا سخت خبر دا چھے پیغمبر علیہ السلام ہوئی چھے دوسرا بسوک خبری نکی خپل رشتہ دارو سلام نپا چوال سلام جواب یہ نویر کوای او سلوشتہ ماری زیویتا اطلاع راغلا چھے خز دا اپلار کراوی نا لاری شراب اس کے لیو جواری کڑی و قتل یہ کڑو اللہ لارے آواز لگے دل آدھا و دوی دا کار آغا صحباؤں کار دا دا زیزان نا نے مفتی کفایت اللہ سای مفتی لوی مفتی ہو لوگو یہ کوئی نیا کام نہیں وہی صحابہ والا او یاد ستوی مولانا جمشید صاحب یو مکے بندے فرمیل اللہ مغفرت نصیب کی چی زنا خلق یہی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بو سالورم یشتو بادا مجاہدین کورتا را غشتل او مولانا عمر پلن پوری دیر قیمتی خبر کڑی و زندگی کی بفائدہ دیر کی ریوین اجتماع ختم شوا ریوین نن مرکز کے سبوی بیان کوال چی یو صحابی نبی علیہ السلام تراغا چی زد اللہ پلارے کی روانے و حضا میں حج تراوانا دا وی حض سر حج تلار شدائی تا جہاد دا بل صحابی راغل چی زد اللہ پلارے کی میں نام لکل دا او مور پلر میں بوڑا گاندے وی ففیہ ما فجاہد دے مور پلر خدمت کوا دا لیکن چے کلا دے ابو بکر صدیق رزنو پا زمانے کی دین کے کمائی راغل سر اغل کمائی راغل بیا پا دی واقعی ابو بکر صدیق نسوک لو ایمان والاشتا صحاباو کے ٹولو صحاباو وی چھے پیغمبر بی بیانے کونڈی دی او وستزا وفت شوا دا او دا دریزر لشکر تاستا اے مدینہ پا خطرے کے دے روم ملا حملہ کئی نو آغا الفاظ قسم تا خورای ما دا گندہ خلی نا دیر بد لگی ای ما خلی نا پاکا دا خب ما ابو بکر صدیق فرمیلی ها الفاظ حق دی واللزی لا الہ غیره لو جرت الکلاب بے ارجو لے ازواج الرسول سلم مارا دتو جیشن وجہ رسول کما تا پا تا ولگی دا چی مونگا او قتل ای پیغمبر بی بیان شہید شوی او دفن کونو ولا سکنو ای دفن کونو ولا بیا بو مونگا و واپس نشو مولانا یوسف رحم اللہ دے الفاظ دا ترجمہ کری محنت کو مقدم کرنا کمائیوں پر حوائج پر تمام ضروریات ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ نے فرمایا اگر ہم سارے شہید ہو گئے ازواج مطہرات شہید ہو گئے ان کے دفن کرنے والے پھر بھی ہم اللہ کے راستے میں نکلنے سے صحابہ لارے کے رکاو کہ نبی علیہ السلام بس دری ریزے چھے جنازی تا پاتی شو نبی علیہ السلام تا چھے پاتا ولا گے دا پیغام یا نفیزو جیشا اساما نف ما دے مرگ دے وجہ ناما جنازاب و بلسو کوئی اللہ لری جماعتی رسقاو نشی نو مولانا محمد عمر پلن پوری علمی خبر ادا کا ولا چھے دا زمانہ دا مونگا کومیو دا دے عمر عمر فر روک زمانے سرا ندا برا برا آزو سو فیصدی دین جاؤں دائیو سو دا نبی علیہ السلام بادا
چونکه وفات بعد دین که کمای را غل نو کمی پا وقت بیا ده صدیقی وصول ده ده زمانه 100% ده ابو بکر صدیق زمانه سر مشابه ده اغا وصول بو چلاول غواری اغا وصول بو چلاول غواری او دیر خبره نمونگا کازیانو مدرسه که مدرس تا شیر بدر شه ده ممبر من دل تا بیان سو کالا مخ که کڑاو وی مفتی محمد شفی صاحب لیکلی چه ده نبی علیه السلام چه وفات شه مدینه سرا نزدی نزدی بستای مرتد شوی سشای شوی یعنی بلکل اسلام یه پریشده وال سرای حیران شی چه پا پیغمبر ایمان را وڑاو دست زر ویلی بدل شوی دست زر ویلی خبر خیال مو دا وی بیا مفتی محمد شفی صاحب کتاب دا مقام صحابه آگه که لیکلی چه دا اغا خلقو چه نبی علیه السلام زمانه که بی دین تا قضا راغلا بیا با دوی جان مال بچ کولو کشش کول لگولو جذبه نوا با دین مده ای لگولو جذبه نوا دی بچ کولو اغی نحوست تی وجه نا اغی نحوست تی وجه نا بیا مخ که محروم شو صحاباو لگولو جذبه وا مولانا یوسف دے پلار نیک قبرونه مند اعلی کروڑ ہاں رحمتنا نزل کی مولانا یوسف مولانا الیاس رحمت اللہ دوی چ کوم قربانی کڑی دی اغا قربان مونږه خاصه خبری دی اغا قربانی اثرات چ دمره مجمی دی مولانا یوسف رحم مولانا یوسف کی فرمی جو مذہب قربانیوں سے تیزی سے چلاتا جو مذہب قربانیوں سے مال سرانا میزائل سرانا جو مذہب قربانیوں سے آج قربانی نہ دینے کی وجہ سے تیزی سے گر رہا جو مذہب قربانیوں سے تیزی سے چلاتا آج قربانی نہ دینے کی وجہ سے تیزی سے گر رہا ہے ادرو چلو ملگری مزدگار دکان کے ناس بھی دب ادو نہ بس دن پہلا اوشی ڈائی پورا ایونٹ کے 8 گھنٹے اولی کی چھے مطالبہ کی جی او بیا ڈائی گھنٹے نہ ویر گئی ہلوگے بمرش ہوئی دا خونه نازم مو کوئی کانورا تبلیغ نشه کوای دا مزدیگار نمحاما دا ڈائی گینٹے ہو با پا کهر که مدزا پا خپل مزدید که کسو کویر سرا نی پورا کام و دای چاچا نیاد دا و سبانا بی شروع کام یا اللہ تای ٹھولو تا آسان ہے خوش بی اللہ نا او غڑو یا اللہ تا آسان یقین ستوی اللہ با ملوگے نمڑائی اے میرے بندے تو فجر کے نماز کے بعد عصر کے نماز تھوڑی دیر مجھے یاد کر میں درمیانی وقت میں تیری کف اگی اللہ ودادا چھے دم راسمانی بغیر ستنی درہ والی دا مسجد تم سم راستنی ورکڑی ماتا اشمار ندا یاد دم را زورور وادا کئی پا لامن دے بے اعتمادی ندا پکار ٹولا ریز دیر را کنا دا مزدگار تیمونا دا تبلیغ تا ورکو سبی اشراک پوری کنوی دم را ماتا دم را خوند را کئی دا حدیث چه اشراک کنو گی واقعی دا فضائل ارتا مخ که کن اے میرے بینده تو دین کی شروع میں 4 رکعت سے عاجز نہ بناو بنو میں تیرے سارے دین کے کام بناو چه اشراک کئی دا یقین ستا چه نن بو ٹولی ریزی کرو نایما سمش سبی مشوری کی یا بیان کی یا دلن اشراک پر او مزدیگار نا وقتو نا منز ریز دیرا دا کانا دنیا کرو نو مولانا یوسف رحمہ اللہ فرمی جو مذہب قربانیوں سے تیزی سے چلا تھا آج قربانی نہ دینے کی وجہ سے تیزی سے گر رہا ہے دا مخ کے جملے تا خیال کا ہوئی یہ چمکے گا تو قربانی دینے والوں کو چمکا کر چمکے گا تابع آسمان استورت جڑائی یہ چمکے گا تو قربانی دینے والوں کو یہ گرے گا یا اللہ تم حفاظت ہو کے یہ گرے گا تو قربانی نہ دینے والوں کو میٹھا کر گرے گا دائے ماں الفاظ نہیں دی مولانا یہ گرے گا تو قربانی نہ دینے والوں کو میٹھا کر گرے گا یہی دعا کرو یا اللہ ہمیں ہمارے خاندانوں کو اس قربانی کے لیے قبول فرما جس کے لیے تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آل محمد اصحاب محمد کو قبول کی دا دعا ورنو لگا زندگی دورنو کنے وہ لگو قیامت پر زیب مخڑے سترگی نیولی او کدل تم زنون استڑی کر اللہ او حافظ سلیمان صاحب دا زڑو تبلیغیانو بو قتل ای ډیر مخ کې دے مولانا جمیل صاحب نا پہلا امام مې وتی و رایوند کے اگی دے رایوند پو ممبر بیان کوال چې مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ فرمی جو اس کام کو کرے گا اللہ 14 پشتوں تک چمکائے سم مطلب اے جیو چا سیدا کار کڑائی اے د پلار نک غور نک چ صرف ایمان ی وڑائی و پشتا پاسا اے د دے برکت ٹولو تبا اللہ مغفرت کئی او اے د پا اولاد کے بیا اولاد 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 و پڑے پرے بیدا اولاد کے علاقہ پاک نکان خلق پئی دے کئی شک ما پکے کو تے دسے کار دا
مونگ نانا قدری کی جی ای مونگا محمد شاہ مولی صاحب دے ممبر مندے بوے تبلیغ کے گناہ کبیرہ سڑا سڑائی چلے دائشی ہونا قدرائی والا چی علاقہ وزدہ گش فرس ہونا دا سی روزا فرس ہونا دا ما ہو دیر ضروریات دی خاما خاکمائی برازی خو سڑی تا دک رس دی جی لکا صحابہ تا بک پا مکے پاتی شوی دی دم را سترگو نا وشکی روانے وی چی قرآن یای وشکی نبائے دے سترگے بائے دے تولو وعائنهم تفید من الدم حزنا اللہ یجدو ما ينفقون قرآن آیت تا وہ سترگے بائے دلے سترگے ہونے بائی جی وش مطلب دم را زیادہ جڑا واتا ہے کہ دسترگے روانی دی وہ پتے کے دلو مند دخا رنگے سڑی نا سے روزا چلا یا سشای پاتی سڑی تا دکو رسی چی دا ویلے کمائی برزی خوچ سڑی تا احساس ہوئی کا نا لگا ہوندے ارونو زندگی دا قومو لگا ولا کا نا رائیوینڈ کے یو سڑائی راغل زم مشورے کے ناس ہو وی دی پنزل اسکالا اندرون ملک سال لگا ولی داش پڑا سم کال تار روان دا عظم یہ کڑا ہوں چھے ہر دو سال بعد سفر خزا بچی ہو آدھی نے پویرو و تلوس کی دائشی مڑوی دا سے وہ کا قربانائی موکڑے کا نا لوی پلٹونا دی پراپرٹی دا دلتا وہ کوئی سوداگان خلق پراپرٹی کے خلق دکا کیجی غٹ جائیداد والی آغا غلط بھی ڈبل شاہ کے سمرا خلق گشول دمرا یو علم کرچائی کی یا اللہ ماتا لچائی سڑائیوں زوڑ ملگرا ویچ یو علم آتا کروڑ روپے چانا خستی خدای بندہ علم سڑائی دا یاد ستوی یہی کرزا دمرا خلق دا حدیث کی دی حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ شاگرد نصیحت کئی چھ کرزا خلے امرا کرزا خلا چھ سباتا ہے گئے ادائے گئے انتظامی دے سرا دس کرزا ما خلا چھ سبا دے بیا پورے نو دا ملا سڑائی اتا کروڑا روپائی دا تاسو عمر کے وان الہ چھ سڑائی مسر ہے گشتو نا کولا اردن تا جتلو ویچی آغا خو ختم شوے نو آغا ملک دیر پو غسے والے میرا او گشتا ازارو بطلی ورکڑا چھ دا وسکا چ وایس کلا گیزو کہ پھے او گدے کڑے مرش نو بیا خلق پدے مندے لک جو رے بندے وی لگئی او اللہ سرا چ سودا و کہ پدے کے ہو سرا قران یی جے پکے نقصان نشتا نو نہ خورن و خے سودا گانے و کوئی عزم میں تا و کوئی پو 60 ماس ہو چے چا کا وای پورا دی چا سالور میاشتے لگے دلی بیا دوی چلے لگے دلی یا سالور میاشتے لگے دلی دوی سفر نہ رغلا دا بیا کوای پورا دی دزن اللہ سره حساب ما کوی اللہ پاک بو داس ازم مو کوی هر دو سال بعد سفر اللہ بو مو پو بو سی دا تکلیفونه بو یر شی لیکن اغه ثوابونه او بیا دم رئی چ سنبلوای اغه اخرت کی عزتونه بو بیا سنبلوای نشو اصل عزتونه د اخرت دی ای دنیا خوندونه زوی نه دا نو دا سے اوچات شوئی کا نا چی مونگا تشکیل والا نا میلی کلوے تا گران شی خود اسے ما اوچاتے شوئی گورا یاد ستوئی چی چاکا وائف پورا بھی سلور میشتے لگے خوٹول لگے دلی دی بیا دوی چلے لگے دلی سفر نا رغلا بیا دوی چلے یا دا سے مکاپ کی کیری چی دا جمعتونا ہو بو جوڑ کے تفاقت کئی جن نا بسی چی آچے لازا جن نا مخ کے لگوائی شو چی بار ارادائی دس خو پورا پورا جمعتونا دے علاقے نا ودارے جوئی افراد ودارے جوئی جمعتونا وداروئی چی رائیوین جوڑ کے بتفقد کو بیا دے جوڑنا نکدو وازوئی مارچ کے اپریل کے مائی کی جون کے دے پورے دینا بات کے نا دس کسان بیرون ملک دے پورا ودارے جوئی یا اللہ تا خو چی چاک وائی پورا دی ضرورنا ہے مضبوط کے یا اللہ ویتا آسان ہے کے یا اللہ دس ویتا آسان ہے کے بھائی ٹولا مینیو لکا ودرے دل دے ویتا آسان کر